بسم الله الرحمن الرحیم. نن چې دی که نه موږ سره په کورلډرا په انټرفیس باندې خبره ده چې کوم اپشن یې چې څه لپاره استعمالېږي. صحیح. نو رالو دلته نیو هغه که او دا کلیک ګوره دا یې چې دی که نه د ټولو ناول ورک ایریا هغه چې دی د کورلډرا دا ده د 450 هغه ښکاري نه دا عام ډیزاین دپاره دا کله ته یو د کورلډرا پیج پرنټ کوې که نه بس دغومره به پرنټ کوي. دغې چې دی که نه د بینر دپاره خپل لکه مطلب داسې راشتی شي. صحیح ده که نه هغه لپاره داسې اوس دا راوخېسته دې ځای نه چې دی که نه ته ورله مطلب په وید ورکولی شي چې څومره پکار دی یا چې دی که نه نو دا ورکولی شي ځان دپاره یې غټولی شي ایریا زیاتولی شي. دا بینر دپاره یې 450 او چې کله مطلب عام ډیزاین دپاره اخکېږي نو بیا دا یي دلته چې کوم دی دې ته چې دی سټیټس بار ویلی شي کوم دا پاس په سر باندې ځکه چې په دې باندې د کورلډرا ټایپس یې وښولو چې 32 بیټ انسټال دی یا 64 بیټ دی او کوم یو فایل پکې اوپن دی. صحیح ده. بل چې دی که نه دغه ته سټینډر ټول بار ویلی شي سټینډر او یا ورته کویک ټول بار هم دې ته ویلی شي ځکه چې دلته اوس دا وګوره نیو اوپن. صحیح ده که نه دا کوم د فایل والا کمانډ نه چې زر یې خلک استعمالوي هغه ورډ او دغه چې پاس یې وړو که بار راغلی کویک بار هغسې دا دې ته چې دی که نه سټینډر یا کویک بار هم ویلی شي. دې ته پراپرټیز ویلی شي چې آیا پراپرټیز دا د ټول هر یو ټول سره چې دی که نه ریلیټډ پراپرټي ورکولی. صحیح ده که نه کوم ټولس ته سلیکټ کوې هغه ټولس مطابق ستا له پراپرټي ورکوي. بیا چې دی که نه لاندې چې دی که نه دا مغه څه ورته دا پیج ایریا ده چې کوم مطلب پیجونه او دا ورته زیاتی. ګوره اوس یو پیج در اخیستی دویم هم راواخله ورسره هغه اکسل غوندې پیجونه تاله په کورلډرا کې ورکوي چې څو پیجه رااخلې دریم هم ورکوي څلورم هم ورکوي چې کوم پیج کې کار کړې هغو له ځه یو پیج ګنده کړې بل پیج له ځې بل له ځې بل له ځې. صحیح ده. نو کورلډرا ډېر اسانه دی په دې شیو کې. دا کلر مکمل کلرونه دی چې آیا ته اوس مطلب دا هغه راواخلې نو ډایرکټ دې ځای نه ګوره کلر ورکولی شو چې کلر ورکولی. صحیح ده که نه ټرانسپرنسي یا ډایرکټ راشي یو شیپ والا بل داسې هغه راوښته پکې وګوره چې په دې ټولز باندې کله کلیک کړی که نه دا وړوکی ډاټ نه دی دې ورسره کړی نو هغه ایکسټرا نوټ ټول سب ټول دي که نه اب هم پکې وښی درته کنې ځان له دا به وښی درته. نو ګوره اوس دا سلیکشن وکړه اوس دلته چې کوم سیټینګ کار ته کړې که نه دا په پرنټ کې بیا نه راځي دې ایریا نه بعد چې کړې بیا پرنټ کې نه راځي. نو خلک چې کله ډیزاین جوړوي په دې ایریا کې جوړوي او دلته ورسره اګزامپل دپاره استعمالوي چې آیا دا څنګه راځي دا څنګه راځي نو بیا پرنټ کې نه راځي سمپل دا راځي نو دې لپاره دا ایریا استعمالولی شي. بیا د دغو نه بعد چې دی که نه موږ سره دا مینو بار دی مکمل مینوز دی د هغه باره کې کوم مینو یا چې تاسو نه کوم یو هغه هایډ شوی نو وینډو به موږ په فوټوشاپ کې هم راوړو خو دلته وینډو کې ټول بار له به راځي. صحیح ده که نه چې آیا دا شی مانه غیب دی زوم بار راته غیب دی ټیکس بار راسه لیاوټ ټرانسپرنسي غیب دی پرنټ مرج میکرو هغه والا انټرنیټ څه شی هغه چې پکاري که نه د دې ځای نه راخیستی شی ټولس هر څه غیب شو یا چې دی که نه څه شی تاسو بندوئ ګوره ټول بکس دی بند شي تر. صحیح ده که نو دې ځای نه چې دی که نه تاسو دا شی نه آن کولی آف کولی شو. بیا د دې نه مخکې موږ سره ویلکم سکرین باندې دی اکثر چې تاسو کورلډرا هغه کړئ نو وړومبی اپشن تاسو له درکوي په دغه کې نیو ډاکومنټ دی چې آیا نیو ډاکومنټ په کوم نوم باندې اخکوئ پهله چې دی که نه تاسو دلته چې دی که نه یو نوم ورکولی شئ کمپیوټر بیا چې دی که نه د کورلډرا والا هغه اخلئ چې کوم پریزنټ ډیسټینیشن هغه دی یا چې دی آر جی پي والا اخلئ یا چې دی که نه ویب والا اخلئ کوم یو پیج اخلئ سره اول به دا هغه کې بیا چې دی که نه کاغذ کوم یو تاسو د سایز د پرنټ لپاره سلیکټ کوئ چې لیټر سایز دی A4 دی دا خو مرته ویلي وو ټول که نه داسې نو دا انشاءالله مخکې هم ډسکشن کې به راځي خو دې ځای نه هم لږ پکار دی. بیا یې ویت څومره پکار دی هایټ څومره دی. صحیح ده که نه د دې کاغذ انچز کې دی په ملیمیټر کې دی پیکزل کې دی پوینټ کې دی څه شي کې دی هغه ورته اخکولی شي. آیا دا چې دی په لینډسکیپ غواړئ که پروټیټ یې غواړئ بیا څو پیجونه ایډوانس کې ځان ته کولاوئ هغه پیجونه ورکولی شئ. بیا دا کوم موډس کې راولئ آر جی پي موډس کې راولئ سی ام وائی کې راولئ په چش کې راولئ ریزولوشن یې څومره نو ریزولوشن
د 300 نه چې اباوي لږ ښه ریزولوشن مطلب تصویر صفا وکړئ چې 300 نه کم وي نو بیا تصویر صفا نه وخورئ پریویو موډ یې کوم قسم پکار دی سمپل فریم وایر فریم یا چې دا ډرافټ فریم نو ګوره دې ځای نه دا فریم ورته سلیکټ کړه دا دې ځای نه اوس چې دا کله مطلب ته دا چې دا فریم ویو ګوره دغه ځای نه سمپل هغه کې راته وښیه وایر فریم کې راته وښیه ډرافټ کې راته وښیه یا چې نارمل کې وښیه نو دې ځای نه هم دا سلیکټ کولی شي نو مینو سره به هم ریلیټډ وي او دې هغه سره به هم نو دا اینده دلته اوس دا خپل نوم باندې یو فایل کولی شو څو پیجه څلور مو ورکړي هم راته اټومیټیک کولی شو صحیح ده که نه بیا د دې ځای نه باوجود چې دی که نه بیا ویلکم لرالم بیا موږ سره دویم پکې دغکې راځي که چېرې مطلب یو ټمپلیټ راخلې که نه تیار ټمپلیټ مطلب تیار فایلونه راخلې نو ګورو تیار هم چې دی که نه دلته کلیک وکړه نو تا سره که مطلب نیټ یې د نیټ نه که نیټ نه نو چې یو څو قسمه یې دوی ورله تیار ورکړي صحیح ده که نه اوس دا تیار آی ډي کارډو ډیزاینونه دي اډورټایزمنټ ګوره چې کوم یې سره ای به که نه په اسانۍ سره نیټ نه پکې ډاونلوډ کېږي دا مکمل هغه اوس دا آی ډي کارډ دپاره یا چې دی که نه سمپل کارډو دپاره جوړه کړي دا راته اوپن کړه نو دا یې تیار جوړ شوی هغه دی دومره ګریډ لاین او شیونه دا چې کله تاسو ډیزاین جوړوئ بیا به دا وپېژنئ چې ګریډ لاین او دا څه شي لپاره راخلو دا موږ د دې ځای نه صحیح ده که نه داسې راشته شو دا بیا وپېژنئ دا د هغه لاک دپاره چې مطلب زه څومره کارډ جوړوم که نه چې دا ماته لاک چې نه هلې سایډو ته تېرېږي او نه دلې سایډو ته تېرېږي دا دې لپاره استعمالېږي خو دا خیر اسانه ده بیا ویلکم کې چې مطلب کوم تاسو ریسنټ کې اوپن کړي که نه هغه راته اوپن کړه یا چې دی که نه اوپن ادر زه ادر کې چې کله تاسو سره د کورل ډرا والا یو فایل وي دلته که نه هغه هم اوپن کولی شئ نور څه خرابېږي ورک سپیس دی آیا لیټ والا پکار دی کلاسیک والا پکار دی دا وګورو مغه شی کلاسیک والا پکار دی ډیفالټ والا پکار دی یا چې دی که نه ایډوانس والا پکار دی نو چې دغکې د کوم یو هم پکار وي هغه راخیستی شئ بیا چې دی که نه د دې ځای نه دا صرف ویو ده سمپل ښه واټ از نیو یعنې مطلب نوی شی د کورلډرا له راغلی دی کورلډرا کې نوی شی راغلی دی نو واټ از نیو مطلب نیو هغه به کولی شي نیډ هیلپ څه مدد ته پکار وي نیټ یې سره بس په ویډیو کلیک وکړه دې ویډیو کې ستا دا سمپل پلی کېږي دغسې څه غټه خبره نشته بس خالی ګوره په دې باندې کلیک دی ښه او ګوره وړې د کورلډرا ټوټوریل انټرنیټ فرق دی که نور یې کولاوئ سمپل دغه له وي څه ویډیو ورته آن کړه نو دلته چې مطلب د کورلډرا په باره کې څه مدد حاصلې چې یارې دا څنګه مسله پکې راغلی یا څه مسله یې ورته یا چې دی که نه یو یوز باندې نه پوهېږې نو دا چې دی دې ځای له تللی شي آیا د کورلډرا ګیلري له ځې نو ګوره دا هغه که فکر دی سټایلیشن کې دا شی نه و که نه نو دا هر څه جوړ شوي دی په دغه اوس دا تصویر چا جوړ کړی دی د هغو نوم لیکل شوی دی او هغو خپل لینک د ویب سایټ هغه پروت دی چې دغه جوړ کړی دی بیا دا وګوره دا وګوره هر یو کس دلته نوم دی ویب سایټ یې دی چې کوم ویب سایټ باندې جوړ شوی دی ګوره دا ټول په کورلډرا کې جوړ شوي دي دا مختلف دا یې ګیلري ده نو که مطلب دغه تصویرونه یا هغه ګورم نو ګیلرۍ کې یا دا خپل اټومیټیک پراته دا هیسټري ده یو قسم چېرته اپډیټ که چېرې مطلب نوی څه اپډیټ راغلی نو هغه کورلډرا اپډیټ کولی هم شئ coreldraw .com یو ویب سایټ دی هغه ویب سایټ هیمینیټي کې چې دی که تاسو ورتلی شئ هغه کړی شئ ګوره www.coreldraw.com یو دا دی یو چې دی که نه coreldraw.com ځان له هغه دی نو یو ویب سایټ دی ممبرشپ آیا که مطلب تاسو په کورلډرا کې ممبرشپ حاصلوئ که نه ممبرشپ هم حاصلولی شئ پکې صحیح ده که نه ممبرشپ څه حساب یې لکه څنګه چې مطلب حصه پکې واخلئ کورلډرا هغه خو دغو باندې خرچه شي بیا لکه کوم ممبرشپ او دا چې کوي ته به بیا هغه باندې اپډیټ کوې په روپو باندې نو بیا چې دی رجسټر یې کوي دا چې زه نیټ سره اوپن کړم که نه نو ما ته به دا ډایرکټ خرابوي ځکه چې دا په غلا باندې اوپن شوی دی نو په غلا باندې تا سره خو یې نه پرېږدي هلته نیټ باندې خو هلته پته ورته ولګي چې دا اوس په غلا باندې اخ شوی دی
نو هغه مسالې ورته راولي. نو اکثر چې داسې نت په خپل لیپټاپو کې نت کوئ که نه نو دا پروګرامونه دا مه کولاوئ، مه کورلډرا کولاوئ، مه فوټوشاپ، ځکه چې بیا به تاسو ته مسلې ماته 2-3 ځل دا مسلې راوستلې دي، بیا به م بیا ان انسټال کړه او سر نه به م انسټال کړه بیا به م کریک کړ. نو دا مسلې خو چې بندې بیا څه نه یې به. نو دا چې دی د کورلډرا څه ویو وه چې مطلب تاسو به پیج څنګه راخلئ، سیټینګ به ځان ته څنګه کړئ. نو دې ځای نه نیو دی، نیو کې بس چې کوم یو پیج څومره م پکار وي بس دا اوس یو سمپل پیج راغلی شو. بیا په پیج کې چې دی که نه تاسو لیکایي یا هغه چې دی که نه ډیزاین جوړوئ نو هغه ډیزاین مطابق به تاسو هغه غواړئ. دغو باندې به م پوه کړم چې یو بینر اوس جوړوئ که نه او دغسې غټ بینر پرنټ کوو، پرنټ دپاره جوړوئ نو څنګه به یې جوړوئ. لکه دغه خپل ناپ وي، په ناپ مطابق به یې اخلئ چې هغه مشین څومره ناپ څومره فوټانه باندې وباسي. اوس دغکې داسې بینر چې فکر م کړی پېښور او دغکې غټ بینر نه نو هغسې بینر چې مطلب پکې اخکوئ نو هغه په فوټانه باندې چې بیا د لرې نه ښکاري چې صفا ښکاري، ګنده نه وي، فوټانو او په حساب سره مطلب پیج ورته جوړوي. نو دا د کورلډرا څه انټرفیس و. نور ټول باره کې به انشاءالله کار بیا سبا نه سټارټ کړو، صحیح ده که نه. خو انټرفیس یې لږ زده کړئ او طریقه کار او لږ کار پکې وکړئ او پیک ټول نه بیا موږ به انشاءالله کار شروع کړو. بل چې ګوره دا ټولز یې راوړئ بس دا وړوکې خانه نه په دې یې کلیک کړئ، دا ایکسټرا ټول به پکې راوړي، صحیح ده، سب ټول ګوره. نو انشاءالله یو څو ډیزاینونه به هم پکې سبا سټارټ وکړو، یو ډیزاین نیم به هم پکې جوړ کړو چې ډومبای ګول مل او دا پکې ډایرکټ جوړ کړو او کار به صحیح